څخه باندې رستلی شي غیا ته پرته ده او تو تی ګولم چرته تللی چې وبد لروړي زبد لو پر وړم خپل شي خا د میلی نه میرا وسته او مزل ډیر زیات ګاډي می لولو شو کنه ګینه ما خو نه ګاډي کو پته شي بابا راغلی کنه او نو بابا خو می خروست ده کارو شو او بابا نشته زه چې ورته نه غزا قربانی دا گیا خوشا بن الو دی خورا تو شکن دا شابا خوشا چوختا شکن فای خبرم نی پیگی بل ریان لا تد کم یا دلاله دل تراش گیا ور کوا فای دا خورا دل تراش لن راش مے ری گمل اس نو ویو فای راش یاری ور کوا گیا شابا گیا ور کوا ها کی بڑی مل ریا نا میں خناستی موت یری گی دیکھو راشا گیا ورکا شابا بھائی بس دادا میں خلا پتل لگی کیا بابا سوچو داسی بچی چې رسی کنا نه د ارث نه بیغمای او زمون توتی ګل ټول وس خوشی ته شو پسی ګرځي دا نه خو وی چې وی ته نو سم کو تک وته ونیسم بی جوبان می خره د قربانی خیال یې ساتل پکار دی پړیږي کې وو ختم شوی ورته چې دا خو ته کې کوم چې پدی خو گزارو یا نه ته خو سم یا ریګ یا سی بوتل یې مړه دا کله خلاص د قربانی په سروي څو فریږي خو چې دی نه پدې خخت له ګور غا خرونه مو مړه کمقلا هر ځای کې خرطو هر ځای کې کمقل تو کوچا بابا ما کوس کا کانو دا قربانې سروې دي پدې بچي سورې دلو کې ډېر سخت ګنا ده ها نه نه بابا دا خو زما مرګر ده ها دا خېجونې چې تو څه د کوس کا باندې پخ پله کوچا کنا بابا مې غوښته چې کا تو کا کانو دا څه کې کنه زیه شابه را کوچا چې وګول ورکو دې زبان لا تو را تو میکلر شابه شابه بابا وې بابا داری راسی او زه ولا دا وبور کوم ته کې راځو بوس کی خان او دا خبرې ګو کار مکه وخا او بابا د خیره دا به کله قرباني کوو د اختر پرواز د غټ اختر پرواز د اختر د منځنه باد کا خې دي ها ان شاء الله ان شاء الله نو بابا دې زال لا پکې را سره چې سي نشته ټول کور کې دي خپل کې وخا بابا دا را توې کنه چې چاړې مړې شي موږ نه غشتین از بیا اوس مې تلاوي بازار کې لوار سره چړې پرتی دي خپه وخه تیر وړا تیر به ښا وای بابا ما ته پته نه چې چړې به تیر کړې خو پیسې راګه پیسې از بیا دا څه کار وکړه کنه چې دا پیسې خو تو ورکا کنه وای بابا ما سره پیسې سګي او مې لټو وای یا خدای پاکا کم کم کار دا لو کما تاسو خو ځلې یو نیکړه ما دا والے بچی دا والے ورکه خذ بیا الا بابا مال یو لس روپیا را کنه پلار به شربت اس کم یا خدا یا پاکل پلس روپیا شربت کیگی او پشل روپیا دا شل والا زا خدا بدی بال اسکریم زان لا والا شربت نی او بابا دریان بس کورته لګه ها د یو میخ نه یری ایز بیا کورته بنات سی او خمل دار پکی ته سملا او گرمی له بل خوالان نشی خذ بیا اے توتی ګولا ترا سے کار وکا
چې بازار ته لاړ شه چړو پسې او بیا زر راځه ښه خزه بابا زه چړو پسې ځم که نه قربانۍ د دې میغې به خیال ساتې ښه او که نه اوبه م اوبه م ورکه او بابا وی نام به وښه ګرمي داسې مو او زه ځمه په سیکل باندې بازار ته ځم چې زر راځمه د خیره مړو سو بم پسې کل والی وي نوي نوي چلمي زه کړې دی خوا کېږه پیاده ځه که نه نه پیاده څنګه ځي بازار ته څوک پیاده ځي څه راځي ویم ته نه خبرم نه الا موږ د خیر د قربانۍ میخه واغشته موږ خو نه ده راوستې نو به تاسو به نه راولې نو ګراني ده موره قرباني نه کوو تاسو نه کوې نه الله دې پار چاره خو موږ بس ما پسې راخېږه او چې زه شوه بازار ته بازار ته ځو که نه بس او چا به راځه شیشو خیجا بخوا گیر رو کمور گا خزا اولا ماما اولا خوشم اولا او شی او شی زبیر اصوش بی اولا دیگه با دکنه اولا سخت پا ما تشوا لاز کمی پریختی اولا خطر چل نیدر دیسر اصوی کلا خطا که نکتا دیو گورا او نو اوس بس کو یار سما کو ستا کارونه دي نو سما کارونه ولې دي مړه مازغره نه خرابه تا کارونه دې سیکل مړه خطا کوا زه پسې مو ته پسې په مې تیر غره ته وځي سبا کوم اوس پیسې دي دره دا چاته وایو کنه چې پېندې د دې مولا سول بیا دا کړی یا نه روکه شوی دا اولو نه کړی سی ګرو کښې وینا و ته به یو کړه پیسې را سره نشتا ها و بس ټیک شوله کا را و چې یار ته خو ډیر خيار شوی سیکل نه بوز بیا ما پیږي ها او کړه سیکل نه غره چرته چاله به ور کوځه را زرا زرا دکان کې به درو نه کا منم دی علي ودری ګودری کې پکوانا السلام علیکم ماشوم دا ماشوم دلته دې کړه نو به دې ساته ناشتي مرګری ته زما مرګری کنه دې سیکل ته خیال کوه منګا زو ها تا شل بیا اندر کې بیا ها او بابا دا شل بیا اندر کوځه زر راځو خما او کنه ګوره چرته نو تخته ماشوم کوي خلا کی ګنا ده ګوره ها سلام علیکم و علیکم سلام څنګه شید خیر دی ماما 100 روپے
شیطانی دی چی بابا تیخی و یرا
هغه بل پیره قربانی ډیر زیات خوند. زده خیرون دادی کور نمیشه رو باشو شب رو روزه لروزه دا قربانه اگه خدا روزه رو راله السلام علیکم اختر دی مبارک شا دا مبارک شا رو کردی تو دو برا قربانی میولی دیتا من قربانی من نده نیولی ریان دی نیولی دا اگه راک رو داول او رسوا اللہ لی تیرا بادکا آمین آمین تو دو برا دا خوشاره مقرا یا تپر اتو وایا تپر اتو وایا یاره خو مهم چې ستا خواهش ده کنه دا به پوره شي دا غوښه سنبال کړه او غټ بالټي راواله راځه شه به زر وته زر نه هله زرشه فرښتاسو ته کوم هله راځه شه به یو ټیم مانه ځه دګوره ټپه شه پکې لږ ګرمه خوره کنه یاره سمه سودا خورې زه شه به وای ما پیسې ځي ما پیسې ځي د قربانې غوښې بخورې خو زمانه انشاءالله دی پیر که با دا غی نم زیاد خوندی من بم دا خیر قربانی کن زور زفی دوم رو که شوی ما چه سو خرفا آلا دا خیره امونا هندوانی هر سپا که دی یه رو پا دی دکان ورزم چه سمی زن لغواق سل دا خیره ظالم بچی دا پریادو دا ذاتا ہے پا دو منٹا کی خیب گی او بچی کو خدای پاک پاکو تو را کے کلا تو آغا عمل باسا کم چی تے یادو ساتے اے باو اللہ او ده خبر چې دا سړی د پیریادو د ذاته یې خو څه شی دی په دوه منټه کې غیب شي او بچې د دې منډو زور به دنه وباسو ای ب هغه دی خو دی دی پیښو باسه وی پوجه د خدای مسلمانانو اوس به بوسو کې راوړم زمړه په کار بیوي هسې لیونیانو یاره مرغۍ ول ګیرېږي نه او چې ګیره شي د دواړو خپو نه ګیره شي وی وهه
کوسه تاسو چې ته پریدو ظالم او کوسه په کوسه منډې را کړې دي تاسو کار کو چې خور دې وړو اول ته غورځو ګرمۍ را نه کړې ده داخله چې دې بلا نه خلاص شو زه چې زو اے ها بو